بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي. نو څنګه چې د علم النحو سبق چې نه دا مونږه پشپغو مباحثو کې چې نه دا او پشپغو روزو کې دا وی چې دا غي مختصر خلاصه د ټول علم النحو تاسو مخه ته جنن دا راغله. که صرف تاسو په دې کې مهنت وکړئ یو سورځي نو ان شاء الله تاسو په علم النحو باندې کافي حد باندې په پوه شئ. دا په هر ځای کې به تاسو ترکیب به هم کولای شئ او پای کې به عامل معمول هم پیژندل شئ او عرب مبني به هم پیژندل شئ. دغه شانته د علم الصرف سبقونه دا هم په شپږ ورځو کې منګه تقسیم کړي دي چې په دې کې یو ورځ دا مقدمه بیا یو ورځ صحیح ګردانونه بل ورځ د مضاعف او د محموز ګردانونه دا مثال او بیا د جوف او بیا د ناقص دا غي ګردانونه دا غي صحیح او دا غي قوانین ان شاء الله دا یو سورې چې په دې کوم تاسو مهنت وکړو نو دا به تاسو ته آسان شي. په علم الصرف کې درې سوزونه دي. یو په علم الصرف کې د ټول نه اهم څه چې نه هغه صيغه وستل او صيغه ادا صيغه حل کول دي. صيغه چې حل کې نو دا غي د لپاره یو مقدمه چې تاسو یادای او دویم دا چې تاسو ګردانونه یادي بابونه او دریم دا چې پای کې تاسو قوانین یادي. نن سبق کې ومنګه کوشش کوو چې مقدمه دا وایو او په دې کې چې کوم خبرې دي په صيغه په حل کولو کې نام وایو. د صيغه د حل کولو مختلفې طریقې دي. نه لدا نقشه لګیدل په دې کې 15 سيزونه دي. په دې کې نمبر 1 لفظ دی. لفظ بیا اصل لري چیرې دا کلمه په خپل اصل باندې دا کنه دا په خپل اصل باندې نه نو اصل به دې منګه څنګه راو باسو د دې طریقه به خو موږ ان شاء الله. وزن میزان څه ته وي، موزون څه ته وي، وزن به څنګه راو باسو. یا مثال چې دا د دغه بابونو کې دا چا په شان دي دا حروف اصلي زائد او زائد لنقل الباب اقسام ثلاثه 6 7 صيغه گردان باب او معنی مصدری او معنی صيغوي. نو دا اخرنی په خو پکې د معنی متعلق دي. انور کوشش کوو چې دا خبره منګه وکړو. یو خو په علم الصرف کې دغه دي څور دوی اصطلاحات او الاصطلاحات وروخ کې د علم الصرف تعریف موضوع غرض او غبطه سيدي چې هو علم باصول يعرف بها احوال ابنيه الكلم الثلاث من حيث الاصل والبناء والتعليل او دغه موضوع سره الكلمه من حيث الصيغه او غرض صيانه الذهن عن الخطا الذي في الصيغه صحیح او بیا د دې موضوع غرض سره د غرض کو د غرض یعنی د ذهن عن الخطا لفظي في الصيغه بیا به دې کې اصطلاحات دي چې رفع ستوي، نصب ستوي، جر ستوي، حروف مد ستوي، حروف علت ستوي، حروف لین ستوي. دا ویا دي کنه استاد ها نمنګا ډایرکټ جو حروف دا یا لاول وزن و بسو کله چې منګا د کمی کلمې وزن نو باسو نو هغه وزن ته لګيږي ما د کمی کلمې چې وزن نه وستلګيږي اېته لګيږي موضوع. د کمی کلمې چې وزن نه وستلګيږي دا سوې موضوع او د صفه ذریعہ چې وستلګيږي اېته لګيږي میزان. میزان چې نه دا تلې ته وي میزان څه ته وي تلې ته وي. لکه څنګه چې د هر څه د لپاره جدا تلې د ټماټر د تل لپاره جدا تلې د لرګو د تل لپاره جدا تلې د سپینو سره د سرو سره د تل لپاره جدا تلې صحیح ده. نو دا شانته دغه لپاره چې د دې کلمه کې د حروف اصلي او حروف زائد معلومول لپاره د حروف اصلي او د حروف زائد حروف اصلي زائد وېما د حروف اصلي او د زائد معلومول لپاره چې کوم تل ده هغه ته ویلېږي فاعل لام دا فاعل لام ته د میزان دی او کومه کلمه چې تل لګي په وزن ځای کو لګي دا څه لګي موزون ورته وي لکه زوی مې ضربه بر وزن فعلا نو دا ضربه چې دا موزون دی او فعاله چې دا سره میزان
د وزن کولو په وخت کې با منګه د څو خبرو خیال ساتو. یو دا چې لکه په موضوع کې څومره کلمات دي څومره حروف دي دا هغه حروف به منګه په میزان کې راوړو. واښو دې باندې څومره کلمات څومره حروف دا چې په میزان کې دي نو په موضوع کې دا په میزان کې راوړو. دویم نمبر دا خبره ده چې لکه په موضوع کې چې کم حرکات سکنات دي اقا حرکات سکنات چې نه دا به موږ راولو په میزان باندې. مطلب که په موضوع باندې لاولنه حرف متحرک او لاندې متحرک کله ولنه فتحه وا لاندې په فتحه وي او شو باندې لکه دې مې ضربه د بریک بدري وانه باندې دا نو ته دې وزن نقصم فعل واښوي. په ثلاثي کلمه کې به یو فا یو عین او یو لام. په رباعي کلمه کې ثلاثي رباعي خماسي ما په رباعي کلمه کې به یو فا یو عین او دوه لامونه وي او په خماسي کلمه کې به یو فا یو عین او دوه لام. واښوي ښه کچرتا په موضوع کې یو کلمه مکرر راغلی و په موضوع کې یو کلمه مکرر راغلی و مشدد راغلی و نو په میزان کې به هم هغه مکرر راځي. لکه دا مې صرفا نو بریګ عین کلمه مکرر ده کنه دې به زوځه نو واسمه فعل. واښوي کوم میزان کې یو کلمه چې نه دا زائد راغلی و او هغه دغه د جنس نه و مکرر نه و نو په میزان کې به هغه کلمه چې نه دا برولم. لکه دې کریم نو کریم وزن سره فاعل بریګ بلایا په خپل ځای باندې چې نه دا برولم. واښو مې باندې کچرته په یو کلمه کې چې نه دا ابدال شوی ابدال یو حرف په حرف سره بدلول یا تخفیف شوی یا به اعلال شوی نو موږ به وزن به موږ د اصل لو واسو وزن به سره واسو د اصل به واسو. او کچرته په یو کلمه کې دا حذف شوی نو بیا به وزن موږ د موجوده کلمې به واسو. واښو مې باندې لکه قل لکنه نو قل په اصل کې څنګه او قول او بیا وقول او بیا قول کنه نو وس دل کې ګوره د عین کلمه حذف شوی ده کنه د دې چې اوس وزن نوازم ته بس ما فل به واښو مې باندې لکه اصل باندې اصل د باندې تمځکه چې لګي حذف شوی دی په کوم ځای کې چې حذف نه شوی ابدال شوی یعنی یو حرف په حرف سره بدل شوی لکه او یا په دې کې تخفیف شوی یا په دې تسهیل شوی نو بیا به وزن زدا اصل براو واسمه د موجوده کلمې بدل راو واسمه. واښو مې باندې د موجوده کلمې باندې راو واسمه بل د صبر راو واسمه د اصل براو واسمه. دې خبره باندې پوه شئ ها د څو خبرې دا په وزن کې با یاد ساتو مونږه. لکه دې مثالونه لکه ضارب بروزن فاعل او مضروب بروزن مفعول دغه دا طریقه ده. واښو مې باندې بیا چې کله اصلي کنه نو اصل په بیان چلم پرې دای کو وایو ځکه چې په دای کې چې څومره کلمې په صحیح کې دا اکثر په خپل اصل باندې دې ډول ضرورت نشته نو به دای کو بیا وایو. ها بل حروف په اعتبار سره د حروف د وخت قسمونه دي. یو دي حروف زائده یو دي حروف دغه حروف اصليه او حروف زائده. حروف اصليه او حروف زائده. حروف اصليه او حروف زائده دا لږ نوٹ کاوه کنه چې د دې بیا دغه نشته نو چې بیا د ورکوټه مونږ د نوټس مونږ د کومه یا سلیکشن اکثر وروبره صحیح ده. حروف اصليه او حروف زائده. حروف اصلي څه ته ویل کېږي چې د وزن کولو په وخت کې د فاعل کلمې په مقابله کې وي نو هغه ته دغه ویل کېږي. وزن کولو په وخت کې د فاعل کلمې مقابله کې وي نو هغه د اصلي وي. د وزن کولو په وخت کې دا خبره به کوي د وزن کولو په وخت کې د فاعل کلمې مقابله کې چې کوم حروف راشي ته سوی اصلي. او دویم نمبر زائد چې د وزن کولو په وخت کې د فاعل کلمې مقابله کې نه راځي نو هغه ته ویل کېږي حروف زائد. واښو مې باندې ها او دویم تعریف دا دی چې حروف اصلي ته ویل کېږي چې د فعل په ټولو ګردانونو کې د باب په ټولو ګردانونو کې ویل کېږي په ټولو ګردانونو کې ویل کېږي. او حروف زائد ته ویل کېږي چې په ټولو ګردانونو کې نه مونږ لګيږي بلکې په څه کې مونږ لګيږي او په څه کې نه مونږ لګيږي. واښو لکه دا ضربه ده نو ضربه بر وزن فاعل نو بریګ مونږ وایو چې د فاعل په مقابله کې کنه نو زائد حروف کې نشته ده. وز دا ضربه دغه دغه باب کا هر قسم گردان ده دا ضربه وبگی لکه ضربه یضرب ضربا ضارب مضروب اضرب لم يضرب لا يضرب لا يضربن لا تضربن مضرب مضرب اضرب او دا څومره شي چې موږ کنه بری کې ذات را باشته. پوه شئ نو په تعریفونه دي
یو د وزن کولو په وخت کې د فاعل لام کلمې مقابله کې او دویم دا چې لکه دا په د ګردان په ټولو سیغو کې د با په ټولو سیغو کې به مونږ لګېږي صحیح شوله او زائد هغې ته لګېږي چې هغه د با په ټولو سیغو کې نه مونږ لګېږي د وزن کولو په وخت کې د فاعل لام کلمې مقابله کې نه وي لکه ته ضارب وزن څه دی فاعل نو وزن لګي دا الف دی نو دا زائد دی ځکه یو د فاعل لام کلمې مقابله کې نه دی بل دا ضاربون کې دا الف دی دا خو صرف په دای کې مونږ لګېږي د اسم فاعل په څیر کې مونږ لګېږي او په نورو کې نه مونږ لګېږي لکه اوس دا ضاربون دی دا الف دا په ضربه کې نشته دی دا په یضربو کې نشته دی دا په مضروبون کې نشته دی په دې پوه شو تاسو ها دا زائد په درې قسمه باندې دي زائد په څو قسمه دي په درې یو دی زائد برای اشتقاق زائد برای استقاق زائد برای نقل باب او زائد برای الحاق زائد برای اشتقاق دې ته ویل کېږي چې د یوې کلمې نه د یوې سږې نه د باب کې په باب کې د یوې سږې نه د بلې سږې د جوړولو په وخت کې چې کوم حروف زیاتېږي نو هغې ته ویل کېږي زائد برای اشتقاق د یوې سږې نه په باب کې د یوې سږې نه د بلې سږې جوړولو په وخت کې چې کوم حروف زیاتولی کېږي هغې ته څه ویل کېږي زائد برای اشتقاق زائد برای اشتقاق د زائد برای اشتقاق پہچان دا دی موږ به څنګه پېژنو چې دا زائد برای اشتقاق دی که نه دی چې دغه حروف به د فعل ماضي په لاولنۍ سره کې دغه حروف د فعل ماضي په لاولنۍ سره کې یعنې واحد مذکر غایب په صيغه کې به دغه حروف نه وي د زائد برای اشتقاق څه دغه دی چې په دغه کې به د دې په باب په لاولنۍ سره کې به یعنې د فعل ماضي په لاولنۍ سره کې به دغه حروف نه موندلی کېږي لکه دا ما ضربه دا ولیکو که نه ضربه لاولنۍ څه ده که نه اوس په دې کې هم ضاربون نو په دې کې دا الف زائد دی او دا زائد برای اشتقاق پوه شو مې باندې په زائد برای اشتقاق باندې کلمه نه مجرد او مزید کېدونه نه وځي پوه شو مې باندې لکه تاسو ویل مضروبون که نه مضروبون دا ثلاثي مجرد دی که ثلاثي مزید فی دی دا ثلاثي مجرد دی څنګه مجرد دی لکه په دې کې واو زائد راغلی دی نو دا واو پکې زائد دی او دا زائد برای اشتقاق دی او د زائد برای اشتقاق راتللو د وجې نه کلمه د مجرد کېدونه نه وځي پوه شو مې باندې ها زائد برای اشتقاق وپېژنو دا په یو باب کې د یوې سږې نه بلې سږه جوړی دای په وخت کې چې کوم حروف زیاتولی کېږي دې ته څه ویلی کېږي زائد برای نقل باب دې ته ویلی کېږي چې د یو باب نه د بل باب جوړولو په وخت کې د یو باب نه د بل باب جوړولو په وخت کې چې کوم حروف زیاتولی کېږي دې ته ویلی کېږي زائد برای نقل باب لکه ضربه دی ضربه دا د باب افعال ته اړومه زه به یم څو اضربه دا به تفعیل ته اړومه نو د ضربه نه به څه شي ضربه باب انفعال ته اړومه انضربه باب استفعال ته اړومه استضربه نو چې کوم حروف زیوا کولی کېږي دې ته ویلی کېږي زائد برای نقل باب څه ته ویلی کېږي زائد برای نقل باب زائد برای نقل باب پہچان دا دی تاسو به دا ویلي دا زائد برای اشتقاق او نقل باب او الحاق پہچان کې دې نه ویل دا زده کوي زائد برای نقل باب پہچان دا دی چې د دې په مجردو کې به دغه حروف نه موندلی کېږي په مجردو کې به دغه حروف نه موندلی کېږي په مجردو کې به دغه حروف نه موندلی کېږي پوه شو مې باندې او ښه لکه ګوره دا مې اضربه نو دا ما جوړ کړی د ضربه نه نو په ضربه کې ځواب رابالي او په اضربه کې څه سیوا دی الف سیوا دی نو هم چې دا الف نقل باب دی الف برای نقل باب پوه شوې یو خبره دا زده کوي چې کله ثلاثي مجرد کلمه وه نو چې کله موږ صیغه حل کوو نو بلیږه به صرف او صرف زائد برای اشتقاق راځي څه پکې راځي زائد برای اشتقاق پکې راځي نقل باب به پکې نه راځي دویمه چې کله موږ صیغه حل کوو او په دې کې دا د فعل ماضي اولنۍ صیغه وه د مزیدو نه وه او د فعل ماضي اولنۍ صیغه وه د مزیدو نه وه او د فعل ماضي اولنۍ صیغه وه په دې کې به صرف نقل باب به پکې اشتقاق به پکې نه وي که د دې نه علاوه د مزیدو صیغه وه د څه صیغه وه د مزیدو بابو او دا ماضي له اولنۍ صیغې نه علاوه بله صیغه وه نو په دې کې به بیا هم نقل باب راوباسو او هم به پکې اشتقاق راوباسو پوه شو مې باندې ها لکه زه تاسو ته مثال درکوم په هغې کې لکه دی مې یکرمونو دا یصرفونه وزن څه دی یفاعلون نو د دې محروف اصلي به کوم کمي صاد را فا او د دې نه علاوه یا را واو نون دا به څلور واړه زائد دي اوس په دې کې دا زائد برای نقل باب کوم دی را زائد برای نقل باب کې څه دی را او زائد برای اشتقاق کوم دی یا واو نون پوه شوئ نو چې کوم باب وي که نه د هر باب بیا خپله علامه ده انشاءالله وروستو سبق کې بیا وایم چې په هر باب خپله علامه ده تاسو په دې مستقل کې په دې نور کتابونو کې به ویلي وي
د چې کومه علامه وه د هغه علامه به زه په نقلبات درې کړم او نور چې په کوم حروف دغه وجه په اشتقاق وکړو ټیک شوله په دې باندې پوه شوئ درېم دی زائد برای الحاق الحاق دې ته ویل کېږي چې یوه کلمه د بلې کلمې هم وزن کولو لپاره یوه کلمه د بلې کلمې هم وزن کولو لپاره چې کوم حروف سیوا شي دې ته ویل کېږي زائد برای الحاق لکه جلبه دی څه دی جلبه ته د اکرمه په شان کې او د دحرج په شان کې یو باب کې سیوا کوي دې ته څه ویل کېږي جلبه پوه شئ او دې پهچان نه لري چې دا یو څو واونه دي دا انشاءالله په دې باندې وروسته بیا تاسو دا وکړو چې کوم بابونه دي دا دغه ده او د نسبي او د مدرسه په دې باندې پوه شئ تاسو زائد برای اشتقاق زائد برای نقلبات او زائد برای الحاق اوس د کلمې ته مجرد او مزید کېدلو کې دا زائد برای الحاق او د زائد برای نقلبات د دې رعایت ساتل کېږي او د زائد برای اشتقاق رعایت نه ساتل کېږي که په یو کلمه کې زائد برای اشتقاق راغلو نو په دې په وجه باندې دا کلمه د مجرد کېدو نه په دې باندې پوه شئ دا خبره بیانې د حروفو په اعتبار سره د اسم جامد شپږ قسمونه دي لاول دا ووایي چې دا حروف زائد او اشتقاق چې یو په دې کې لیکل کېږي سه اقسام سبق لیکل کېږي سه اقسام ورته هم وایي او اقسام ثلاثه ورته هم وایي سه ویل کېږي درې د خلکو ولا ته سه ورته په کې لګي کنه لګي سه ورته درې ورته کوي خو شوي نو سه اقسام مطلب دا دی اسم فعل او حرف یعنی دا کلمې خپل درې قسمونه دي کوم چې تاسو په دیناو کې درې چې کلمه څه ته ویل کېږي کلمه هغه لفظ یو لفظ په یو معنا باندې د کلمې څو قسمونه دي کم دي فعل حرف اسم څه ته ویل کېږي بل معنا ورکول چې دا محتاج نه درې زمانه په زمانه نه ویل او فعل څه ته وایي د درې زمانو نه په زمانه مونږ لګيږي او حرف څه ته وایي په خپل معنا ورکولو کې چاته محتاج دی هغه پوه شو مې باندې اوس په دې کې دا راغله چې دغه کله چې موږ ته څوک وایي چې هغه دا کلمه یو څنګه موږ لراکي یو موضوع موږ لراکي چې دا ته موږ ته وایا چې دا په دای کې څه خبره ده پس یې اقسامو کې دا څه شی دی نو موږ ټول صرف نه ګورو بلکې موږ بس په دې وګورو چې اسم دی که فعل دی که حرف دی نور ټول سب لکه په دې کې اصل نقطه دا ده کنه چې په دې کې بس یو ځای وکړي یو ځای وګورو نو چې یو ځای ته ستاسو کې نه مستاق ټول فکر په یو ځای تراشي نو چې اقسام چې نو موږ په نور صرف کې باندې ګورو بلکې موږ به ګورو چې اسم دی که فعل دی که حرف دی کومه کلمه چې موږ نه چاره کړی دا موږ ګورو په دې کې چې دا اسم دی که فعل دی که سره حرف دی نو کله اسم علامات په کې جو اسم یې کله فعل علامات په کې جو فعل وي او کله حرف علامات په کې جو څه وي حرف وي په دې باندې پوه شئ تاسو چې اقسام په طریقه باندې پوه شئ چې اقسام موږ څنګه راوځو سبب به ګورو اسم به ګورو فعل به ګورو او څه به ګورو حرف به ګورو په دې باندې پوه شئ تاسو کنه اوس دا ده کنه چې دې نه بعد شش اقسام لخوا د دې اسم د نن باندې قسمونه دي اسم څو قسمونه دي یو جامد دی یو مصدر دی او یو څه دی مشتق دی جامد څه ته ویل کېږي او مصدر چې دې نه چرنه جوړ کړل نو او مشتق چې دې د مصدر نه راوتل چې د څه نه راوتل د مصدر نه راوتل د څه نه راوتل د مصدر نه راوتل نو هغه مصدر به ان شاء الله هم باسو او د جامد نو اسم جامد کې کنه د دې شپږ قسمونه دي اسم جامد څو قسمونه دي شپږ قسمونه دي دا د حروف اصلي او د زائد په اعتبار سره د حروف اصلي او د زائد په اعتبار سره د اسم څو قسمونه دي اسم جامد څو قسمونه دي شپږ چې ورته ویل کېږي شش اقسام څور ویل کېږي شش اقسام او دې ته ویل کېږي الاقسام السته دا په عربی کې ویلو الاقسام السته به او کنه ته بیا وسره شش اقسام دا خبره یاد وساتئ چې دا شش اقسام چې دي کنه دا صرف د اسم جامد دي د فعل چې دا څلور قسمونه دي د فعل څو قسمونه دي څلور شش اقسام دي چې جوړيږي چې دا فعل بقالینی اسم بقالینی د دریو حالونه یو بګي درې حروف راغلي وي اصلي یا بګي څلور حروف راغلي وي اصلي او یا بګي سوي پنځه حروف راغلي وي اصلي درې حروف اصلي په دوه ثلاثي ورته وي او کا څلور بګي راغلي څورته وي رباعي ورته وي پنځه بګي راغلي څورته وي خماسي ورته وي بیا هر یو چې نه یا مجرد یا مزید مجرد دا مطلب چې لکه بلې کې څه دا حروف اصلي دي زائد پکې نشته
او زائد دا مطلب چې مزید دا مطلب چې هم پکې دا حروف اصلي راغلي دي او دین علاوه به سره راغلي زائد پکې هم راغلي دي نو دا ثلاثي او رباعي او خماسي هر حرف په دوه قسم لري ثلاثي مجرد او ثلاثي مزيد فيه رباعي مجرد او خماسي مجرد خماسي مزيد فيه واښو مې معنی ها بیا هر یو چې دې کنه اوس درې دا ټول لاغون کا دا ثلاثي مجرد ثلاثي مجرد څه ته وایي چې درې پکې اصلي راغلي درې حروف پکې اصلي راغلي او زائد حروف پکې نه وي لکه د فعل مثال سره ضربا او دا دغه مثال سره ضرب یا رجل صحیح شو د اسم جامع مثال ثلاثي مزيد فيه څه ته وایي چې پای کې درې حروف اصلي راغلي دي درې حروف پکې اصلي راغلي او زائد پکې هم وي لکه د اکرم سره اکرم او د اسم مثال کتاب بروز نسو فعال کې څه څه وایي او اکرم کې څه څه وایي حمزه پکې څه وایي لکه پوه شو مې معنی رباعي مجرد څه ته ویلېږي چې په دې کې سرور اصلي راغلي او زائد پکې نه وی راغلي سرور پکې اصلي راغلي او زائد پکې اوس دا خبره وکاو چې په دې کې چې موږ تعریفونه کوو نو دوه طریقو سره وکاو یو خو دا وایي چې ثلاثي مجرد ته ویلېږي چې دا هغه د ماضي په اولنۍ څنګه کې درې حروف اصلي زائد پکې او ثلاثي مزيد فيه دا هغه د ماضي په اولنۍ څنګه کې درې حروف اصلي او زائد پکې هم وي او رباعي مجرد چې د دې په ماضي په اولنۍ څنګه کې څلور اصلي او زائد پکې نه وي رباعي مزيد فيه چې د دې په ماضي په اولنۍ څنګه کې څلور حروف اصلي او زائد پکې هم وي او خماسي مجرد چې هغه اسم چې باندې پنځه حروف راغلي اصلي زائد پکې نه وي خماسي مزيد فيه هر هغه اسم چې باندې پنځه حروف اصلي راغلي زائد پکې هم وي اوس ډېر مدارک بدل دا کوو چې یو خدا طریقه ده دیم دا چې ثلاثي مجرد ته ویلېږي چې په هغه کې درې حروف اصلي راغلي وي او زائد برای نقل باب او زائد برای الحاق پکې نه وي زائد برای نقل باب او زائد برای الحاق پکې نه وي او ثلاثي مزيد فيه ته ویلېږي چې باندې کې درې حروف اصلي راغلي وي او زائد برای نقل باب یا زائد برای الحاق پکې وي پوه شو مې وایي دا دغه په ځکه لګو کنه دا شرط په ځکه لګو چې تاسو ګوره مضروب نوې نو مضروب چې علاقه دا څه شی دی دا ثلاثي مجرد دی څنګه ثلاثي مجرد دا کوئی واو پکې چې دا پکې زائد نه مين پکې زائد نه مې دا په کار چې تاسو وې ثلاثي مزيد فيه وې څورته وې ځکه چې بری کې مين او سره راغله زائد راغله نو ما تعریف وکړو چې ثلاثي مجرد آیت ولګي چې پای کې چې درې حروف راغلي راغلي زائد برای نقل باب او زائد برای الحاق پکې نه وي او دا چې دا پکې څه شی دی زائد برای استقامت پوه شئ لکه دغه طریقه باندې زمان تعریف وکړو چې دې د ماضي په اولنۍ څنګه کوم درې حروف اصلي زائد پکې نه وي درې ماضي اولنۍ څنګه سره راغله پای کې درې حروف اصلي زائد پکې نشته دی الګه پوهیږئ په باندې رباعي مجرد څه ته ویلېږي چې دا چې د ماضي په اولنۍ څنګه څلور حروف اصلي زائد پکې نه یا بدا خبره کوي چې دا غي با رباعي مجرد ته ویلېږي څلور حروف اصلي پکې راغلي زائد برای نقل باب او الحاق پکې نه او درې مثال سره لکه دحرج بروزن فعلل او بلو درې دغه مثال درهم د اسم مثال درهم بروزن فعلل او رباعي مزيد فيه څه ته ویلېږي چې پای کې څلور حروف اصلي راغلي زائد برای نقل باب او زائد برای الحاق پکې نه وي لکه تفاعلل تدحرج بروزن تفاعلل تدحرج بروزن تفاعلل او قرطاس بروزن فعلل او خماسي مجرد او خماسي مجرد فيه دا صرف د اسم کې راځي په فعل کې سره د فعل خماسي نه راځي ونه راځي دا زویلی مې وګورم ان شاء الله خماسي مجرد ته لګي چې باید چې څنګه ورو بس راغلي زائد پکې نه راغلي لکه يحملشون او بروزن فعلل یا سفر جلو او مزيد فيه دی باید پنځه حروف اصلي راغلي زائد پکې هم راغلي لکه باندې بروزن فعلل نو په مجرد کې یو لام بس په ثلاثي کې یو لام په رباعي کې دوه لامونه په خماسي کې درې لامونه چې راځي دا اوس موږ په وزن کوو کنه پوه شو مې باندې نو چې کله موږ له څوک راکې چې هغه دا کلمه په شش اقسامو کې سره نو زه په دې کې ګورم چې دا ثلاثي مجرد ده که مزيد فيه ده که رباعي مجرد ده رباعي مزيد فيه ده خماسي مجرد ده که خماسي مزيد فيه ده پوه شو دا غي دا طریقه ده
چې هغه د ماضي له اولنۍ صيغې ته ګوري او که دغې ته ګوري نو بیا به پای کې دا ته ګوري چې په دې کې زائد برای نقل باب پکې شته کې نشته الحاق پکې شته کې نشته پوه شو مې باندې په دې باندې پوه شو ها بل دې چې کله ته مثال لا واسو کنه هغه صيغه چې تکړه حلقه او تا به مثال لا وستو سری به راوستو مثال لا وستو نو مثال هم ته پته لګي چې دا کم باب نه راغی ها چې باب نه راغلی د رئیس لازم مجرد خپل بابونه دي د مسجد الفقه خپل بابونه دي رباعي مجرد خپل بابونه دي رباعي مسجد الفقه خپل بابونه دي ان شاء الله ورستو بیا تاسو ته طریقه خیمه د باب دراوستلو طریقه د مجردو د مزیدو د بل کلاس کې ان شاء الله دا طریقه خیمه پوه شو مې باندې شش اقسام به جنلو ها وزدين اقوا بل یو چې کنه هغه دي هفت اقسام سری هفت اقسام ته لګي اقسام سبعه سور دی لګي اقسام سبعه دا اقسام د یادولو لپاره بالکل اسانه طریقه ده دا نقشه تاسو په ذهن کې یاد وساتئ ان شاء الله تاسو سبق دې په د اصل ها یو ده چې کله فاعل لام بخالي من فاعل لام سره حروف اصلي کړه د فاعل لام کلمه مقابله کې بیا حمزه راغلی یا به د فاعل لام کلمه مقابله کې حرف علت راغلی یا به د فاعل لام کلمه مقابله کې دو حروف د جنس راغلی او یا به د فاعل لام کلمه مقابله کې یو نبا حمزه راغلی نبا حرف علت راغلی او نبا دو حروف د جنس راغلی یعنی اسم هم راغلی خو شو به معنی ها ک د فاعل لام کلمه مقابله کې حمزه راغلی وا نو محموز وته څورته وای محموز کچته د فاعل لام کلمه مقابله کې حرف علت راغلو نو معتل ورته وای کله فاعل لام کلمه مقابله کې فورو د جنس راغلو نو مضاف ورته وای او کله فاعل لام کلمه مقابله کې هیڅ نه راغلی یعنی نه پکې حمزه راغلی و نه پکې حرف علت راغلو او نه پکې ما فورو د جنس راغلو نو دا بیا څه لګي صحیح ورته وای دې څلور ته اصول ویل کېږي څلور ته څه لګي اصول تاسو دا په الموسیقي په طرز باندې کول چې تاسو د الموسیقي کې دا تاسو به ویلي کنه د فاعل لام کلمه مقابله کې یا به حمزه راغلی وي یا به حرف علت راغلی یا به سره راغلی وي فورو د جنس راغلی او یا به نه اسم راغلی نو که فورو د جنس راغلی څور دی مضاف ورته وي که حمزه راغلی نو څور دی محمود او که حرف علت راغلی څور دی محمود یا که فاعل لام کلمه مقابله کې حمزه راغلی نو څور دی محمود دا محمود درې قسمونه دي یو ته ویل کېږي محمود الفاء یو ته ویل کېږي محمود العين او یو ته ویل کېږي محمود اللام نو اوس دې تعریفونه مال نه راځي محمود الفاء الذي دخل على سبيل شهاده محمود الفاء اخذ اكل او د محمود العين لپاره سأل او د محمود اللام لپاره قرأ صحیح شو چې د فاعل لام کلمه مقابله کې حرف علت راغلی نو دې څه لګي معتل د معتل په قسمونه دي یو دی معتل به یک حرف یو دی معتل به دو حرف معتل به یک حرف دې ته لګي چې په دې کې د فاعل لام کلمه مقابله کې یو حرف علت راغلی او معتل به دو حرف ته لګي چې د فاعل لام کلمه مقابله کې پکې دو حروف راغلي دو حروف راغلي دې ته لګي واشه چې دا یو حرف علت راغلی کنه نو دا به خالي بو حالت درو حالت یا معتل الفاء یا معتل العين او یا معتل اللام ها معتل الفاء څه ته ویل کېږي چې د فاء کلمې مقابله کې حرف علت راغلی د فاء کلمې مقابله کې حرف علت راغلی چې ورته څه ویل کېږي د عین کلمې مقابله کې راغلی نو څه ویل کېږي اجوب او دا لام کلمې مقابله کې راغلی څه ناقص بیا دا حرف علت نه دا په درې قسمه ده په څو قسمه ده درې قسمه ده کم ده واو الف بیا کنه الف کو په شروع کې نه راځي نه چې الف په شروع کې راغی نو بیا ولکه او لګیږي نه خو شوي نو بابا یو مثال واوی یو مثال واوی لپاره څه مثال ده واحده او دا یای لپاره ها او اجوف هم په دوه قسمه ده اجوف واوی او اجوف یای اجوف الف په ګول نه راځي الف په دې نه راځي ګره چې دا الف سره دا همیشه لپاره یا دا واو نه بدل شوی یا نه بدل شوی لکه قولنا سو قال او دا بیان با نو کوم معتل الف په کوم راشي اجوب الف نو بیا وپته نه لګي چې دا خپل یو کړه چې نه بدل شوی راغلی یا الف په کې نه راځي مو څه مې معنی دا اجوب په وایي لپاره څه مثال دی اوله او دا یې لپاره بیان پوښښ بیا ناقص څه ته لګي
دلان کې مقابله کې بقای فعلیت او فعلیت واو د صورت ولګي ناقص واوي او کیا او د صورت ولګي ناقص یي دا ناقص واوي د پاره څه مثال دا هوا څه مثال او د یي لپاره وليه نه خشيه وليه نه دا ولګه ها خشيه بیا چې کله دوه روپے لګراغلي دوه روپے لګراغلي دې څه ولګي لفي بیا دوه روپے په یو ډیر راغلي یا په جوړه جوړه راغلي دوه روپے جوړه راغلي څه ولګي لفي په مفروض فرق کوي اگر دوه ډیر راغلي څه ولګي لفي په مقرون څه دوی مفروض لپاره څه مثال لګاو تا وليه کوم چې وليه او وحي او لا لفي په مقرون لپاره مثال ها قويه ها نو دا لفي مقرون په روپے لته کې راغلي صحیح شو لا او مضاعف څه ته وایي چې په روپے کې ډېر څه راغلي بیا اسانه خبره ده کله ثلاثي کلمه راغله د مضاعف ثلاثي ورته وایي او کله رباعي کلمه راغله د څور ته وایي مضاعف رباعي او یا د دې دا مثال دی چې رفع او داعي او دلام په مقابله کې ضرورت دي تراشي مضاعف ثلاثي دی دفع لام اول او عين لام ثاني په مقابله کې ضرورت دي تراشي څور ته وایي مضاعف رباعي لکه دا مضاعف ثلاثي دی لپاره په څه ثاني سبب او مده وغيرها او دا مضاعف رباعي لپاره زلزله او جلبه بسره دا جوړه زلزله حصحصه او انا په څه باندې ها نو دا چې نه دې د حق اقسام ښه اوس دا وایي کنه په دې مشغل دي اصول دي چې لکه اصول خیال ساتي نو اصول ضرور دي او کله فروع خیال ساتي نو دا خو 14 دي ګوره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 او 14 نو کله اصول خیال ساتي نو اصول ضرور دي اگر فروع خیال ساتي نه لاسري 14 دي او ته وایې دا حق اقسام دي نه موږ دې ته حق اقسام څه وایي چې د صرفیانو په نوم باندې دا هغه اقسام دي کوم چې مشهور دي کوم چې سری مشهور دي ناقل کوم دي صحیح مثال له اجوف ته ناقص سے لفیف ته او محمود به او مضاف نو دې ته صرفیان حضرت وایي خاص اقسام نو چې موږ له چا سکل مرا کړل موضوع نه موږ راکو چې لکه دا وګوره چې دا په هفت اقسام کې سره نو زبر دې حروف اصلي چې کوم دي هغه حروف اصلي ته وګورم حروف اصلي ما کومه وسره دي هغه حروف اصلي ته وګورم چې آی په دې حروف اصلي کې د فاعل په مقابله کې حرف علت شته کې نشته کوو جو بیا به مخ سوچ کوم کنه نو بیا به حمزه ګورم او بیا به کله نو بیا به څه ګورم بیا به چې دا صحیح دی پوه شو مې باندې پوه شو ها لکه دې منځه کارو هفت اقسام هفت اقسام کوم دي صحیح مثال الوف ناقص لفیف محمود او مضاعف خاج دا صفا کا د دې نه اقوا بل خبره دې نه دا موږ کو د 12 اقسام سو 12 اقسام څه ته ویل کېږي 12 اقسام 12 دولس ته ویل کېږي 12 څه ته ویل کېږي دولس ویل کېږي دا څه چې کوم موږ راو باسل دا ټیبل نو په دې کې ټیبل کې موږ لیکلي تصریف معنی گردان نو د دې د 12 اقسام لکه گردانو نه دي پوه شئ د دې سری گردانو نه ده یو گردانو دولس سيزونه د مصدر نه مشتق دي دولس سيزونه د مصدر نه مشتق دي دا موږ ویلو کنه چې جامد مصدر مشتق نو جامد دې ته وجه نه ده چې نه ده نه ده صبر وتی او مصدر څه ته ویلېږي چې دې خپل چانه راوته ورته نور سيزونه راوځي او مشتق څه ته ویلېږي چې دې په خپل د سره راوته دا مصدر راوته نو د مصدر نه دې کنه شپږ اسماء او شپږ چې نه افعال لوځي شپږ اسماء او شپږ سو افعال لوځي نو دې ته څه ویلېږي ها یا شپږ اسماء چې کوم دي یو د اسم فاعل اسم مفعول او اسم تفضیل او صفت مشبہہ اسم ظرف او اسم اعلی صحیح شو نا ها او شپږ افعال دي فعل ماضی مضارع امر نهی او نفی او جهل صحیح شو نا دا شپږ څه دي
اوس د دې نه مخکې تاسو په څنګه باندې وکوای کړئ چې موږ څنګه پیژنو چې دا کوم څه دا کوم څه دا تاسو له ویل شي بار بار تاسو به یې دوی چې بهر گردان کې چوسي دي په سر کې کبیر کې سوال لسي په سوال لسي هو کې ولنش پک چې دي رسوي دا غایب یا په ورسنش پک رسوي دا دې اخرنه پر رسوي په هر غایب په هر شپږو کې اولي درې د مذکر او ورسنه درې دا بیا په هر درې کې لاولنه واحد په تسنیه درې صحیح شو لا اوس د دې یو کو چې کله موږ د سیغو معنی راوځو د سیغو معنی موږ راوځو یو کو پای کې د سیغې معنی پکار دا د سیغې معنی کله د واحد مؤنث حاضر نو ته یو خدا واحد مؤنث غائب هغه یو خدا ها واحد متکلم زو یو سړی یو خدا صحیح شو لا دویم دې باب نوم ته بدګوري چې دا فعل ماضی دی نو په ماضی کې به تیر شي معنی مونږ لري او مضارع کې به راتلونکي کې معنی او د فی الحال معنی یا په امر کې به یو خبري حکم کولېږي پنه کې به د یو خبري نه منع کولېږي ویګه به باندې تعریف ټول تاسو په دې کتاب کې کړی ها اوس موږ وایو دا فعل ماضی د شروع کو ماضی چې نه دا هغه څنګه ته ویلېږي هغه فعل دا اله په تیر شي زمانہ باندې راځي په سوالې په تیر شي زمانہ باندې راځي بیا دا ماضی چې نه نه د دې ټولو طریقه دا چې د مصدر کې په مصدر کې بابا فاعل معنی فتح برولو او په اخر کې با مبني پر فتح به کو ضربه به جوړ شي واښوي بیا ضربه ضربو ضربت ضربتا ضربنا ضربتا ضربتما ضربتم دا فعل ماضی چې نه په دوه قسمه باندې یو دی معلوم او یو دی مجهول یو دی معلوم او بل څه دی مجهول معلوم څه ته ویل کېږي معلوم چې فاعل د پکې نسبت شوی او مجهول چې نه تاسو ته ویل کېږي ها دا فعل معلوم نه د مجهول جوړول طریقه سره د ماضی معلوم نه د ماضی مجهول جوړول طریقه دا دا په قوانینو کوم دا ویغه بیا به کتابه قانون چلے چې کله الله کې ماضی مجهول څنګه دی ولله نو ته به چې مجهول والا قانون جاری کیږي ها ماضی مجهول والا ماضی معلوم نه د ماضی مجهول جوړول طریقه دا چې اولنی حرف نه بافا کلمه نه زمور کو ما قبل اخر له بکسرو اگر نه اربع په خپل حال پیدا کو نو چې څومره حروف هغه مسموع لکه د ضربنا وسو شي ضربا د اخرجنا اخرج د اکرمنا استنصرنا پوښو به باندې استخرجنا استغفرنا نو دا ګردان چې څنګه لکه د ماضی معلوم دی ضربه موجوده شامل مضارع د ماضی مجهول له مضاربه پوښوي دا قشان دي دا فعل ماضی چې نه ندري بل تقسیم یو د مثبت یو د منفي مثبت او بل څه منفي مثبت څه ته ویل کېږي چې وایي کې یو کار د کېدو خبر ورکړل شي او منفي چې ویل کار د نه کېدو خبر ورکړل شي یو کار دا نه کېدو خبر ورکړل شي نو پوره نوم سره شي فعل ماضی مثبت او معلوم او بیا به سره شي فعل ماضی منفي معلوم او بیا به سره شي فعل مثبت مجهول او بیا به فعل منفي مجهول واښوي دا هر یو جدا خپل معنی دی فعل ماضی چې تیر شي زمانه بګي مثبت کېدو خبر پکړل شي او معلوم چې فاعل بګي معلوم لکه دمه ضربا هغه یو کس وهل کړي وو چې تیر شي زمانه واښوي چې فعل ماضی منفي معلومي نو ما ضربا هغه یو کس وهل نو کړي ضربا فعل ماضی مثبت مجهول هغه یو کس وهل شوی وو ما ضربا هغه یو کس نو وهل ندی ماضی دا څلور قسمونه دي د مضارع څلور قسمونه دي د امر څلور قسمونه دي د نهي څلور قسمونه دي دا ټول به دي په شوې باندې مضارع بیا څه ته وایي چې هغه په د یو کار په زمانه حال کې یا په استقبال کې په کېدو یا په نه کېدو باندې خبر ورکړي او د فعل مضارع علامه راځي چې په شروع کې به سره راځي حروف اټه نوا یا راغلي او د دې د سوال لسګي دي یضرب یضربان یضربون تضرب تضربان تضرب تضربان تضربون تضربین تضربان او د دې د خبره ده فعل مضارع مثبت مجهول څه ته وایي چې بدی کې یو کار د کېدو خبر ورکړل شي په زمانه حال استقبال کې او فاعل معلوم نه وي فعل مضارع منفي مجهول څه معنی ده وګوره دا تاسو ته وګورئ نو بیا به تاسو معنی اساني صبر نه اساني معنی لکه دا وګوره قرآن مجید کې چې تعالی سم نه ودی د کلو باندې سره ترجمه قرآن مجید ته ضرورت نشته قرآن مجید کې دا وګوره مې يتساءلون و د دې زما ترجمه کا د دې مصدر معنی چې نه ده سره د دې تاسو کوی يتساءلون هغه ټول چړي د یو بل نه تاسو کوي دا ټول چړي د یو بل نه تاسو کوي نو هغه ټول چړي ما څه ترجمه وکړه دا جواب مذکر غایب
تاسو د دې او د یو بل نه تاسو کوي نو تاسو اوس پدې دا فعل مضارع مثبت او معلوم دي پوه شو مې باندې ها اوس کله مې یتسالو بل یو تسالو مې ما نو زه ما ټول څړو د یو بل نه تاسو کړل شي پوه شو مې باندې ها نو چې دا زده کړل کنه د دې د نمونه د ماضي د مثبت دا معلوم دا مضارع د مثبت معلوم دا او بیا دې څنګه معلوم کړه نو صرف د مصدر معنی پتا ته کول غواړي دا د لومړي کې یو معنی مصدري یو معنی صيغوي د مصدر معنی کته نه دی استاد ساته ویل شي او د صيغي معنی ته استاد نشوي دا بدن په خپل جوړه په دې باندې پوښښ ها نو د معنی له یادولو لپاره موږ دا خبره چې دا یادول پکار دي چې ماضی دا بیا د ماضی کې مثبت کا منفی دا معلوم دا کا مجهول دا مضارع دا مثبت ته منفی دا معلوم دا مجهول دی ٹھیک شو نا بیا د امر څه دی ویل کېږي چې پای کې دیوکار د کېدو حکم کړل شي دیوکار د کېدو حکم کړل شي د امر د جوړولو طریقه دا ده د امر قسمونه دي یو امر حاضر دی یو امر غائب دی امر حاضر معلوم امر حاضر معلوم امر غائب معلوم امر حاضر مجهول د څه په بل وایي حاضر مجهول امر غائب معلوم او امر غائب مجهول پدې کې د نورو د څه کېږي کنه پدې دا کې په ماضي کې او په مضارع کې دا چې دي چې نه دا یو ځای بیانېږي د حاضر او د غایب او د متکلم او په امر کې او په نهي کې د حاضر او د غایب څخه جدا جدا دي د دې وجه دا چې امر او نهي دا مخاطب ته کولېږي چې یو کس نه یاد ته حکم کوي دا د فعل مضارع مجزوم په حکم کې نو دا امر حاضر مجهول د غایب معلوم او غایب مجهول د دې کو جوړولو اسانه طریقه ده چې په شروع کې بل امر مکسور ولګي په شروع کې علامه امر او په اخر کې به عمل وکړي په اخر کې دا عمل مطلب دا دی که حرکت او حرکت په توګه د حرف علت او حرف علت په توګه قانون راغونو خو صرف د امر حاضر معلوم د جوړولو طریقه ده او دا تاسو بیا د امر په ګردانونو کې یو ګردان چې نه یو څور دی یو قانون دا د امر حاضر معلوم دی سره د امر حاضر معلوم دی چې د امر څخه وا نو بیا به امر حاضر معلوم ولا قانون به په موږ لیکو خو شو مې باندې نو دا امر حاضر معلوم جوړول طریقه دا ده چې د امر حاضر معلوم څخه جوړیږي د فعل مضارع د حاضر د څخه د فعل مضارع د حاضر د څخه لکه تضرب تضربان تضربون او د جوړول طریقه دا ده چې علامت مضارع به حذف کړو نو بسو کما علامت مضارع به حذف کړو ورستو به وګورم چې ساکن حرف پاتې دی او متحرک حرف پاتې کوم متحرک حرف پاتې نو بیا به اخر ته ځم لکه تعیدو ده سره تعیدو نو بلی کې دا علامت مضارع ما حذف کو ورستو لا پاتې دی متحرک پاتې دی جو اخر ته بدن بری کو بیا عمل نه کوم او که چېرته ساکن پاتې وو لکه تضرب نه جوړوم نو دا ساکن پاتې شو نو دا به شروع کې سره علماء حمزه وستی راوړي صبر علماء حمزه وستی اوس مفتوح راوړي مکسور راوړي مضمور راوړي حمزه وستی مفتوح نه راځي حمزه وستی مفتوح نه راځي یا مکسور دی یا مضموم راځي عین کلمې ته وګورو که عین کلمه مضمومه وه حمزه وستی به مضموم راځي عین کلمه مضمومه وه حمزه وستی به مضموم راځي او که عین کلمه مفتوح یا مکسور وه نو بیا به سره راځي مکسور راځي نو د تضریبونه به څه جوړیږي اضرب د تنصرونه انصر د ترزقونه ارزق او دا تقدرونه اخبر او په اخره کې به عمل کوو په اخره کې عمل څه ته ویل کېږي چې حرکت او حرکت به وګورو او کار بلد او بلد به وګورو او کنه راځو هغه څه کوو وګورو نو لکه تضریبونه به څه جوړ شي اضرب تضریبان نه اضربا تضریبون نه اضربو تضریبین تضریبان او تضریبنا پرې کې به عمل اضرب نه بشي یعنی په اخره کې عمل نه کیږي دا بس بچي پوه شو مې باندې او چې غایب څه لیے موږ جوړو نو غایب کې لیے صرف لیضربا لیضربون ورته آیات کو کنه نو دې امانه مونږ ته دی ولې وتا دی ځکه چې امر ویل کېږي چې پای کې به یو کار ته کېدو حکم کولای شي او د مصدر معنی ته راخړل او د سیګي نو ګوره اضرب سکه څه کړه واحد مذکر حاضر نو واحد مذکر حاضر څه ته یو کس کړه او مصدر معنی وهل او امر معنی کوا ته یو کس وهل کوا واښو مې باندې ها یا ته ارزق ته یو کس رزق ورکاو ها کلو تاسو ټول خورئ تاسو ټول کسان څه کوئ خورئ اشربو تاسو ټول څښئ اعملو دا ګران کار دی ترتیبي که نه نو طریقه یې ډول غواړي نو طریقه له لري نو بیا ګران کار نشته
په دې پوه شئ تاسو نه یې څه ته ویل کېږي چې بنېږي د یو کار د نه کېدو حکم کړلی شوی د یو کار د نه کېدو حکم کړلی شوی د جوړولو اسانه طریقه ده دغه د فعل مضارع کردان دی په شروع کې لام الف لا لګوه اخر کې عمل کوه اخر کې عمل نه پیژنوه حرکت کوه عربیت کوه نه راځو ها او بری کوم دا حاضر څخه جوړه او دا غایب جوړه دا یضرب یضربان نه مسو جوړ شي لا یضرب لا یضربا لا یضربو لا تضرب لا تضربا لا تضرب لا تضربا لا تضربو لا تضربي لا تضربا لا تضربنا لا یو پیرا دا ګردان نه یې کړل یو پیرا یو ګردان دی کو نو په کائنات کې کوم ګردان نه تعالی بدل کی پوه شو لکه دا به نشته چې دا مینه نه ویل او دا ګران دی او دا آسان دی مولوی صاحب وایي ته دوته ګردان نه حواله کوي زمانه دا هیریږي تاسو ماته یې وایي نو ماته په لاول کې ویلي وایي ته دوته به یو لاول د ګردان حواله کوي ګردان حواله کول به نشته دا یو یاد کو کنه تعالی به اخره په ټول بدرځي او صرف دا چې کله باب بدلیږي داغه بدلیږي لکه صحیح دی نو دا مثال کېږي مضاف کېږي نو په دې کې به تبدیلی به ګوري چې په دې کې به څه تبدیلی راغلي نو دا کله ماضي ګردان دی که قرآن او که حدیث او که فقه او که وصف او که بیع او که دجال لاشي کومه دا ماضي ګردان به بدل نشي یا به مضارع نه نو دا ګردان دا بدلیږي را بدلیږي نو صرف په څه بدلیږي حروف کې بدلیږي واښوي او دا به ان شاء الله تاسو حروف اسانه طریقه به وکړم چې هغه دا صحیح ذکر کنه په دې منتره کاینا ټول ګردان لګول شي څنګه لګول شي بس د فا په دې باندې بګی دا لګو د عین په دې بګی دا لګو لم په دې نو په اخر کې زمیرونه نه بدلیږي را بدلیږي زمیرونه نه په خپل ځای باندې پرې پوه شئ تاسو بیا نه پهلی نفي یو وداله یو ساده نفي ده ساده نفي دا چې بس په شروع کې ما ولا خبر خلاصو لکه ما ضرب یا لا يضرب لا يضربان لا يضربون یو نفي مستقبل معلوم وخت بلند ده بلد ناسبه نو چې لن ناسبه نو بدی کې بیا موږ څه کوو دا موږ په شروع کې لن لګو د فعل مضارع په شروع کې با لن لګو او په اخر کې با فتح لګو او چې کوم ځای نون عربي لکه ورو به ناسبه چې بیا کوي لا يضرب لا يضرب لا يضربون نو ګوره د لا يضرب معنا سره هغه یو کس وهل کړه دا خو جمعه رسیدي ته موکړه او سره مستقبل منفی معلوم نه کومه مستقبل چې ارتنو کې زمانه منفی او بل منفی کی تاکید وي هغه یو کس بوهل ونه کی هیڅ کس وهل ونه کی لن يأكلا سمانا دا هرگز باغت وقتان خوراکو لن آکلا هرگز بزا خوراک لن نأکلا خوشو بینی بانی وزیزه لن یزربا هرگز باغت یو کس ونوالش خوشو بینی بانی ایرکا بینی بانی پوشوی لن یشربا هرگز باغت وسڑی ونسکلیش وبرس کړی شي هغه په یوه بل باندې لم يقتلنا هرگز باغ لن يقتلنا هرگز باغ ټول سړي قتل نه کړل شي ټول خدي قتل نه کړل شي هغه په شو بل باندې لن اقتل هرگز قتل نه کړل شي لن نقتل لن ندخلها قرآن مجید کې لن ندخلها هرگز به موږ داخل نشو هرگز به موږ داخل الکه پوهیږئ به باندې ها لن يخرجوا دا ګران ټکی دي کنه ګران دي تاسو ترجمه ویلي د قرآن مجید دا به ګران دي کنه دا به نشته لکه ګران آسان به نشته خو طریقه یې زده کړل جهاد څه ته لګي چې فعل مضارع را ماضي منفي په معنا باندې ګرځي او شروع کې سره غلي لم راغلي لم او لم چې موږ تاسو ویل چې څه عمل کوي اخر کې څه کوي جزم ور کوي جزم څه مطلب دی حرف علت کټ کوي حرکت کټ کوي او قانون راځي کټ کوي لکه لم يضرب لم يضربا لم يضربوا لم تضربا دا مجهول کردان دي دا معلوم لم يضربا اوس پدې کې ته حروف بدلوا نه کړم ا محمود نه کې کړه جو به نه کې کړه څنګه کې ځان لیکو اوسه پورو پکې بدلوا ہے لکه لم يضرب دی کنه نو چې دا اوس په محمود کې وي لم ياخذ لم تاخذ پدې کې نه بدلې اوسه پورو پکې بدلې پدې باندې پوه شئ تاسو ها یو پکې فعل مستقبل معلوم وقت بالام تاکید چې سقيله عام طور باندې ورته درې دا به رسول ځه څنګه ټیم پوره شو ها بسم الله الرحمن الرحیم نو یو خدا خبره ده کنه چې حروف اصلي او حروف زوائد کې موږ دا خبر وکړه نو دا زائد حرفونه نه دي زائد حرفونه یا با دغه حرف چې دا به مکرر
راغلی وي په موزون کې به دا حرف مکرر راغلی وي نو په میزان کې به هم دغه حرف ته دا به مکرر راولو لکه موږ وی چې دغه صرفنا دغه چې دی کنه صرف بر وزن فعل نو په دې کې دا را مکرر راغلی دی موږ عین هم مکرر راوستو او دا هر د حروف تهجید او 29 حرفونو کې د هر حرف نه چې دا کې دی شي او کچرته دا حروف زائده مکرر حرف نو نو بیا هغه به د سالتمونیها دا لس حروف چې کوم دي کنه ولس حروف زائده سالتمونیها دا غي نه وي په دې شو دا خبره چیرې په جلب به کې دوه حروف د جنس نه راغلي دي نو په کار دا چې منګه دا د یو دغه په میزان کې منګه هم دا دوباره راولو نو دا په میزان کې دوباره نه راځي دا یو وجه دا چې یو خدا الحاق دغه یو باب نه لري صرف دغه یو باب کې دغه کلمت و پیر راغلي په نور کو غوند راغلي په نور کو غوند راغلي دویم دا چې لکه چې کله په موزون کې کلمه مکرر راځي نه مشدد راځي اب سره راځي او دل لګیدا مشدد نه لکه په صرف کې دا راځي دا مشدد ده او په تصرف کې دا را مشدد ده او په جلب کې دا مشدد نه پوه شئ باندې ها بیا دا کنه چې موږ سکم دغه شروع کړو اسماء افعال مشتقات موږ سره ویلو اوس اسماء مشتقات یو په اسماء مشتقو کې یو اسم فاعل له سره اسم فاعل دې ته ویل کېږي چې هغه دلاله کې پدا سے ذات باندې معنا مصدری پای پور قائم په طریقه د حدوث باندې تعریف کوم مخکې شوی دی دلته صرف دې هغه دغه چې په طریقه د حدوث باندې دلالت کوي بیا اسم فاعل لپاره گردان اسم فاعل چې نه دا کم گردان دی ها دا اسم د ثلاثي مجرد نه دا فاعل بوله باندې راځي او د غیر ثلاثي مجرد نه دغه باب دا فعل مضارع معلوم بوله باندې سره د معمولی تبدیلی نه تبدیلی دا چې علامت مضارع به حذف کړي په دې باندې وا میم مضموم ولګو په اخر کې به تنوین تمکن جاری کو باقوم الاخر باندې خو مخکنه کسره کنه وجو کسرو به راولو لکه دا ضربه درمونه به اسم فاعل څه پته نه دي ضارب او بلیغ الاولین څخه ضاربون واحد مذکر ضاربان تسنیه مذکر ضاربون جمع مذکر او ضاربتون واحد مؤنث ضاربتان تسنیه مؤنث او ضارباتون جمع مؤنث د دې په معنی کې مثلی دي ناغه د جمع مکسر څه دي لکه ضاربون ضاربان ضاربون ضربتون ضربون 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 ضرباء ضربان ضربون ضربون اضراب ضاربتون ضاربتان ضاربات بیا زوارب او زویربون او زویربتون زوارب د جمع د جمع څه غره زویربون او زویربتون د څه کې د جمع د تصغیر څه کې د واحد او واحد تصغیر مصغر څه کې اسم مفعول څه ته ویل کېږي تعریف خو شوی بلې منو کې دا چې دا کړه اسم مفعول چې دلالت کوي په داسې ذات باندې چې معنا مصدری په هغه پورې فا باندې واقع شي او د ثلاثي مجرد نه بدل مفعول په وزن باندې راځي د سبا د مرادي دا مفعول په وزن باندې اوس کا هر قسم باب وکنه نو دا به د مفعول په وزن باندې د غیر ثلاثي مجرد نه د مضارع مجبور په وزن باندې سره د تبدیلی سره د علامت مضارع به حذف کو دي په دې باندې وا می مضمون ورکو او اخره کې به تنوین تمکن جاری کو د لکه یذ ضربه یضربون بصر دي مضروب ده یستخرجون مستخرج صبر دي مستخرج دلیل تغسیری واحد مذکر واحد مؤنث واحد جمع واحد مذکر تسنیه مذکر جمع مذکر مضروب مضروبان مضروبون مضروبه مضروبتان مضروبتان بیا هغه په جمع د جمع څخه ده مضارب مزيرب او مضيرب دا مستقر سری ټیک شو لا د اسم تفضیل څه ته ویل کېږي چې معنا مصدری په کې په نسبت د نورو زیاده مدرجه معنا مصدری په کې په نسبت د نورو زیاده مدرجه اسم تفضیل د ثلاثي مجرد ناراضي د غیر ثلاثي مجرد نه ناراضي او د ثلاثي مجرد کوم دا ثلاثي مجرد ناراضي چې باقي د لون او د عیب معنا نه وي د لون او د عیب معنا پکې نه وي لکه موږ اضربان اضربون اضرب واحد مذکر اضربان تسنیه مذکر اضربون جمع مذکر اضارب جمع تکسیر او ازیرب و مصغر یا ضربه واحد مؤنث ضربه یعنی تسنیه مؤنث ضربیات جمع مؤنث او ضرب جمع مکسر او ضربه و مصغر واښوي ضرب بیا صفت مشبثه ته ویل کېږي ها چې اسم تفضیل چې نه د ثلاثي مجرد نه د غیر ثلاثي مجرد نه راځي او کوم وایي چې غیر ثلاثي مجرد نظر اورما نو څه طریقه کار دی اشد اکثر ولګي په شروع کې اشد بسو ولګي اکثر مصدر ما منصوب ولګي لکه اشد استخراجا اکثر اکراما واجب لمنه نو صفت مشبثه ته ویل کېږي چې دلالت کوي په معنا مصدری باندې
او معنا مصدری بګي په نسبت دا معنا مصدری بګي په طریقه د ثبوت سره مدرګي په طریقه د ثبوت سره او صفت مشابه عام تر وزن فاعل وزن ندي یا فاعل وزن ندي لکه شریف شریفان شریفون شرفاء شرف شراف شروف اشراف شریفه شریفتان شریفات اسم ظرف څه ته ویل کېږي چې دا هغه کې دا واقع شوی سبا واقع شوی پای کې دا وخت کې یا پاره دې کې څه واقع شوی فعل واقع شوی هغه وخت کې یا پاره دې کې هغه وخت کې یا پاره دې کې فعل واقع شوی چې فعل په واقع شوی کنه په وخت واقع شوی جو څه ته وایي ظرف زمان او کپا مزید واقع شوی څه ته وایي ظرف مکان د اسم ظرف د جوړولو طریقه اسم ظرف پر راځي یا دا ثلاثي مجرد نه راځي یا دا غیر ثلاثي مجرد راځي دا غیر ثلاثي مجرد نه هو اسانه طریقه ده دا غیر ثلاثي مجرد نه اسانه طریقه ده چې اسم مفعول بوده باندې راځي دا څه بوده باندې راځي د اسم مفعول بوده باندې دا ثلاثي مجرد نه راځي نو ثلاثي مجرد به خالی نه دي سوالونه یا به صحیح مضاعف اجوف صحیح محمود اجوف مضاعف صحیح محمود اجوف او مضاعف د غیر راغلي ایا راغلي دا مثالونه او یا راغلي د سنا د ناقصونه پوه شو مې باندې ها زو بیا راغلي د سنا صحیح محمود اجوب مضاعف نه یا به مثالونه راغلي او یا به سنا راغلي ناقصونه ناقص او لفیف هم بنيږي ناقص کې چې نه شامل نو کله صحیح محمود اجوب مضاعف نه راغلی نو بیا به خالی وي د دوه خالونه یا به مضارع مکسور العين وي یا به مضارع سوي او یا به مضارع سوي مفتوح العين او یا به سوي مضموم العين نو کچر دا ضرب د ثلاثي دوزي بوي ضرب د ثلاثي مجرد نه راغلی او صحیح محمود اجوب مضاعف کی مضارع مکسور العين وا نو ظرف به مفعول بوده باندې راځي الکه دا اسم ظرف پر قانون دی ورکه قوانین بیا د چې دا څه مده ورته با یو قانون وای نو هغه چې بده کې سبق شي دي غوړه نن به ګوره اسم ماجهول ولا قانون په کلاړو مضارع مجرور ولا په کلاړو اسم فاعل لاړو اسم مفعول لاړو امر ولا لاړو ظرف ولا لاړو ډېر څه به وشو واښوي نو که چېرته صحیح محمود اجوب مضاعف نه راتله مضارع مکسور العين نو ظرف پر څه بدل نه دي او که مضارع مکسور العين یا مضموم العين نو څه بدل باندې راځي دا مفعول بدل باندې المثال نه مطلق نه مفعول بدل نه دي او دا ناقصونه به څه بدل نه دي دا مفعول بدل باندې راځي باقي کتابونو کې پکې مثال واوی او مثال یې دا کړه خو نشته ضرورت لکه اوس ګوره ضربه یې ضربو نو مضارع سره مکسور العين ده نو ظرف په سره دي مضرب مضربان مضرب واښوي او دا نصرين صورونه منصر سجريه جنونه مسجر دقير لقونه مردقون دغفر يغفرونه مغفر واښوي هذا مثالونه مضرب مطلقا ده مطلقا مطلق سره كمضارع مكسور العين كمفعول العين وكسوي مضموم العين لك ده وعد يعدونه موعد واښوي لمني او دا ناقصونه دا رما يرمي رميا نو دا سره دي مرمن پوښو مې باندې ها په دې باندې پوښوي الاولین څنګه مضربون دا دویمه مضربانه دریمه مضارب جو مکسر او مضاربون مضربون مضربانه مضارب مضاربون پوښوي لکه په دې باندې پوښوي د اسم اعلی څه ته ویل کېږي چې دا غي په ذریعه سره دا فعل واقع شوی چې دا غي په ذریعه سره فعل واقع شوی دا ظرف درې قسمونه دي درې د اسم اعلی درې وزن دي مفعل مفعله او مفعال دې مشيره کې تاسو لیکلي دي چې بعض صرفيان وایي چې مفعل د اسم اعلی صغرا لپاره راځي مفعله د اسم اعلی وسطا لپاره راځي او مفعل د اسم اعلی کبرا لپاره راځي وای دا خبره صحیح نه ده هر یو بګې د بل لپاره راځي لکه مضرب دوسبشي مضرب مضربان مضارب ومضارب مضربة مضربتان مضارب ومضارب مضراب مضربان مضارب ومضارب فوشوي دا نصرين سرونه منصران مناصر ومنيصر منصرتان دغه طریقه ده په دې کې ګرام نشته لکه میوعد نه میعاد میعادان مواعد موعد میعاده میعادتان مواعد موعده میعاد میعادان مواعد موعد وموعد فوشوي په دې ډای کوله فرمايل بيكوي مرمن مرميان مرامن مرمن مرمات دا په هر یو باب چې اکل یاکلنا میکلن میکلان ما اکل مؤکل میکلت میکلتان ما اکل مؤکل میکال میکلان ما اکل مؤکل و مؤکل واښه ویل باندې ها دغه ګردان لري اوس بیا چې یو ګردان زمونږ په پاره شو کوم ګردانو
فعل مستقبل معلوم مؤکد بالام تاکید بالون تاکید ثقيله دا غیر یادونه بالکل اسانه طریقه ده اول به تاسو سره ګردان ولیکي اول به څه ولیکي ګردان ولیکي ها لکه یضربان یضربون دا به ټول ګردان به اخره پورې ولیکي یضربان یضربون دا اخره پورې ولیکي دا طریقه کوم څه ګردان دی زم به څه ولیکي د ټولو څه وو په شروع کې با لام داګری مفتوحه او په اخره کې به نون ولګي نون مشدد ولګي درې بلاد غار وکي چې په کوم ځای کې نون عربي بدل کې دا اوس وګونه نون عربي دي اوس نو بیا چې د کوم ځای کې د نون نمک کې فتحه د نون نمک کې الف وو جو کسره بلګاو کله نون نمک کې الف نو جو به نون باندې بس لګاو فتحه بلګاو بیا د نون په مفرد خمسو کې بل نون نمک کې فتحه او په کوم ځای کې چې دوه ساګرین راځي او نه په کومه دوه غرزو پر درې نون راځي به یو دی کې دا لګي یې درې بوله نو لام په شروع کولاو او باخره کې بسو لګاو نون تاکید ثقيل ولا پوه ها د نون نمک کې فتحه زبر دغه نشته الف نشته نو بلی باندې فتحه ولا او په مفرد خمسو کې په لام کې باندې ما زبر دي یضربون مسجد وشي لا يضربون طریقه دا چې لاوله کې ولا مولا باخره کې بنون مشدد ولا کوما نون عربي به تکټ کما بنون نه او په څنګه نه راځي واو دې او نون دې لاوله به مدله وګورئ څه بشي لا يضربون نو ګردان بل سره شي لا يضربون لا يضربان لا يضربون لا تضربن لا تضربان لا يضربنان وګورئ يضربن له يضربنا نه جوړولو طریقه دا شروع کې نام ولا په اخر کې مشدد ولا نه لګي درې نون نه راغله حاضرین په کلمه عربي کې ثقيل دي الف په کوله وو د الف نه مخکې چې د نون نه مخکې الف راغله نو بنون به کسر ولا څه بشي لا يضربنان لا تضربن لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربان لا اضربن لا تضربان وقوم شکو کې تعریف راتلو پای کې بنون تاګه خفيفه نه راځي د خفيفه ثقيل لا يضربن لا يضربون لا تضربن لا تضربن لا تضربون لا تضربين لا اضربن لا تضربن په بګمه کې الف راځي ما بګنی شپږ سیریټي چې پای کې الف راځي څلور د تسنیه او دوه جمع مؤنث په دې کې الف نو دې بنون تاګه خفيفه سره نه راځي نور وسو چې د سوال نه شپږ نه لري د څه پاتې شي اتا نو لا يضربن لا يضربون لا تضربن لا تضربن لا تضربون لا تضربين لا اضربن لا نضربن واصل لمن ها دا ګرځاو مخرج وځ دا چې مونږه دغه معلومه وکنه صيغه معلومه باب معلومه باب صيغه معلومه او طریقه مونږه وخت دغه ویل کنه چې لکه مونږ به دغه کو د چې مونږ به ګورو د صيغه معلومول لپاره چې دا په اول نش پکو کې دا په منځنو کې دا په اخرنی کې دا کنه نو کما نو کو چې سبې غائب وي او کپا دیم کو چې سبې حاضر وي بیا په اول نی پښپو کې اولنی درې مذکر او رسمي درې رسوي نه مؤنث او په هر درې کې اولنی واحد بین تسنیه درې جمع ها وسبا دا کې کنه فاعل مصرف کې عام طور باندې چې کوم بابونه دي دا په قسمه بابونه دي یو ټوټل چې دا بابونه 22 دي ټوټل بابونه سری دا غیر ملحق دي سری غیر ملحقات نو ملحقات تل استعمال بیا نو غیر ملحق بابونه سوري 22 کوم په شاو سر کې تعلیم سر کې بدی کې دا 22 بابونه دي دا 22 بابونه په دوه قسم دي اول یو دي ثلاثي او دویم دي رباعي ثلاثي او بل څه رباعي ثلاثي 18 بابونه دي او رباعي سوري 30 بابونه دي ثلاثي څو بابونه دي 18 او رباعي سوري 30 دا ثلاثي بابونه دي نو دا بیا په دوه قسم باندې دي یو به لګي ثلاثي مجرد ایو ته لګي ثلاثي موجود دي او دا شان دي دا رباعي دي کنه دا هم په څو قسم دي یو ته لګي رباعي مجرد ایو ته لګي رباعي موجود دي څه شو ها بیا ثلاثي مجرد دي کنه د شپږ بابونه دي او دا ثلاثي موجود دي 12 بابونه دي رباعي مجرد یو باب دی رباعي موجود دي 3 بابونه دي پوه شو باندې ثلاثي مجرد څو بابونه دي شپږ او ثلاثي مجرد فيه او رباعي مجرد یو او رباعي مجرد فيه 3 ها و د ثلاثي مجرد د شپږ بابونه دا څنګه جوړ شول د ثلاثي مجرد د شپږ بابونه دا څنګه جوړ شول دا شپږ دي دا ډول لري دا ډول لري نو عقلي تور باندې بدی کې نه صورتونه جوړيږي عقلي تور باندې څو صورتونه جوړيږي نه صورتونه جوړيږي ورته ماضي مفتوحين دي کنه ماضي مفتوحين یو صورت دا چې ماضي مفتوحين ویم چې د ماضي یو صورت شو
او مضارع دې سره درې وانه راځي چې مضارع مفتوح العين، مضارع مكسور العين او مضموم العين. صحیح شو لا؟ هغه پوه شو دی باندې چې ماضي مكسور العين دی. ماضي مكسور العين څه مطلب دی؟ مضارع ماضي په عین کلمه باندې فتحه راغلي. نو په دې دوم دغه درې صورتونه عقلي تور باندې جوړیږي. عقلي تور باندې په څو صورتونو جوړیږي؟ درې. نو ګوره دا او چې ماضي مضموم العين وي نو دې سره عقلي تور باندې څو صورتونه جوړیږي؟ درې صورتونه جوړیږي. ټوټل عقلي تور باندې څو صورتونه جوړیږي؟ الکا وای کنه نه جوړیږي کنه ها نه جوړیږي کنه. خو په دې کې دا چې ماضي مفتوح العين وي نو مضارع سره مفتوح العين مكسور العين مضموم العين درې وړ راتلی شي. پوه شو مې باندې؟ او چې ماضي مكسور العين وي نو مضارع سره صرف مفتوح العين او مكسور العين راتلی شي، مضموم العين نشي راتلی. پوه شو یو دې کټ شو کنه ها. او چې ماضي مضموم العين وي نو مضارع سره صرف مضموم العين راتلی شي او نو نشي راتلی. پوه شو نو اولنې باب دا دی چې ماضي مفتوح العين مضارع مفتوح العين وي لکه فتح يفتح، فتح يفتح. نو ګوره لکه دا وده درې سره فعل يفعل عين كلمه مفتوح العين او مضارع عين كلمه مفتوح العين. پوه شو چې ماضي مفتوح العين مضارع مفتوح العين وي لکه ضرب يضرب، او چې ماضي مفتوح العين مضارع مضموم العين وي لکه نصر ينصر، او چې ماضي مفتوح العين مضارع مفتوح العين وي سمع يسمع، او چې مضارع ماضي مكسور العين او مضارع مكسور العين وي دا حسب يحسب، او چې ماضي مضموم العين او مضارع مضموم العين وي دا كرم يكون. دا فتح يفتح هنا سمبل د دې علامه افعال د ضربات وبزوات دي، د نصر ينصر نون دي، او د سمع يسمع سين دي، د حسب يحسب حاله، او د كرم يكون تلا. ما له چاره کړه چې لکه دا کومه کلمه ده دا په کوم باب کې ده. نو زه به ګوره په قرآن مجید کې به قرآن مجید کمال راتلو چې بیا ما معلومات اسانه ده کنه راتلو حدیث راځل بیا ما معلومات اسانه ده کدا نه راتلو نو بیا به ځان نظر منجد واخلم. پای کې به زه ګورم چې د دې ماضي او مضارع په قرآن مجید کې په څنګه استعمال شوی ده. لکه زه ستاسو تاسو کوم والله خلقکم وما تعملون دې خلق ما د باب وایي چې دا خلق دې نه رقم باب ده. نو خلقه ماضي څنګه راغله؟ خلقه ماضي څنګه راغله؟ نو تاسو کې دا راغله چې ماضي د دې مفعول عین ده مفعول عین ده مضموم عین ماضي مفعول عین ده کنه. اوس په دغه قرآن مجید کې دې مضارع ګوري نو دا خلقه مضارع يخلقو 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 دا په قرآن مجید کول کنه چې يخلقو د دې مضارع ده کنه. يخلقو د تو ګوره يخلقو د دې ماضي مفعول عین ده مضارع د دې سره مضموم عین ده کنه. دې خبره شي چې ماضي مفعول عین مضارع مضموم العين دا کوم باب دی؟ نصرین. نو دغه خلقه يخلق دا کوم باب دی؟ خلقه يخلق خلقه دا مضارع نصره باب دی. ٹھیک شو لا ها زوجان والله خلقكم وما تعملون. نو تعملون ماضي دا مضارع دا مضارع دا نو دې مضارع ته وګوره دا مفعول عین دا مضموم العين دا مفعول عین دا مفعول عین مين بکې دی کنه تعملون تفعلون نو مضارع مفعول عین. نو څنګه غره چې مضارع مفعول عین وي نو مضارع مفعول عین په دوه صورتونو کې راځي چې ماضي به مفعول عین او مضارع مفعول عین وي. ایا په دې سره چې ماضي مفعول عین او مضارع مفعول عین نو د دې تعملون د دې ماده سره عین میم لام نو دا په قرآن کې ګوري چې عمله به راغله کاملو به راغله اے وعملوا الصالحات نه عمله کوم دي الا الذين امنوا وعملوا دي ولي وکړه. نو څوره چې ماضي مفعول العین او مضارع مفعول عین چې ماضي مفعول العين مضارع مفعول العين کوم باب دی؟ سمع اسمعوا. نو والله خلقكم وما تعملون تعملون کوم باب دی؟ سمع اسمعوا. د څه چې تعالی په قرآن کې نه که په حدیث کې په تورات کې په زبور کې په انجیل کې بار دی کړی دا په طریقه ده. دا قرآن مجید اوس نه راځي بیا وسکه بیا به څوک ځان له بازار ته لاړ شي او مکتبینه بدن یو منجد واغلی سبق نه منجد واغلی پای کې به تور په استعمالو کې کلمې او هغه ور په استعمالو ولې بیا به دا طریقه به د فرشتي کې به دا وګوري نه یو خاطر به جلي کړي یا به فعل کې یا به اسماء کې یا به نون کې یا به سین کې نه دی بیا تاسو په دې کې چې دا کې باب نه هغه پوه شئ. د ثلاثي مجرد د بابونو معلومولو لکه ګرانه طریقه ده ګرانه نه ده خو لکه لږ سوچ پکې پکاري او د ثلاثي مجرد نه علاوه په دې کې بیا سوچونه موچونه نه د هر باب خپل نه کړي لکه دا ثلاثي مجرد چې کنه د دې دوه قسمه بابونه دي یو دی با حمزه وصل یو دی سو به حمزه وصل به حمزه وصل دې ته ویل کېږي چې په دې په شروع کې حمزه وصلي نه راغلي. به حمزه وصل پنځه بابونه دي افعال تفعيل مفاعله تفاعل او تفاعل تفاعل او تفاعل.
د باب افعال علامه ده د باب افعال علامه ده چې بلیږي د فا کلمې نه مخکې به حمزه قطعي راغلي د فا کلمې نه مخکې به حمزه قطعي راغلي لکه اکرمه د تفعیل علامه ده چې عین کلمه پکې مکرر وي عین کلمه پکې مکرر وي او د فا نه مخکې به تا نه وي د فا نه مخکې به تا په کوم ځای کې هغه په تفعیل کو خو د فا نه مخکې تا راغلي ده د ماضي پر اولي څه بس د ماضي صرف د باب مفاعله علامه ده چې د فا او د عین کلمې په منځ کې به الف راغلي د فا او د عین کلمې په الف راغلي لکه ضرب او د تفاعل علامه ده چې عین کلمه مکرر وي او د فا نه مخکې به کسر راغلي په کائنات کې چې د عین کلمه مکرر وګڼه عین کلمه مشدد وا یا به باب تفعیل یا به تفاعل یا به تفعیل یا به تفاعل بیا موږ وګورو که په فا نه مخکې تا راغلی وه د تفاعل به کله فا نه مخکې تا نه راغلی نو څه وایي تفعیل به لکه تصرف او تفاعل چې د فا او د عین کلمې په منځ کې الف راغلی او د فا نه مخکې څه راغلي تا راغلي نو ګوره که د فا او د عین په منځ کې الف راغلی یا به باب مفاعله یا به باب تفاعل مفاعله به کوي چې د فا نه مخکې تا نه وي راغلي او تفاعل به کوي چې د فا نه مخکې پوه شئ د ثلاثي مجرورتي با د وصل کلم دا و بابونه لري افتعال لکه اجتناب دې علامه ده چې د فا او د علامې د پیژندلو طریقه څه ده لکه ته ماضي څنګه ځان وایا ماضي څه او پای کې چې د فاعل نام کې څه فرق راغلی عقبه طریقې لکه اجتناب افتعل نو بری کې څه چل شوی دی په شروع کې هم نو څه راغلی او د فا او د عین په منځ کې څه راغلی افتعل لکه اجتناب او بين استفعال باب استفعال من ليس علامه ده اذا فا عين لام مخکې سره غلا حمزه شین تا سره غلي حمزه شین تا لکه استخرج استغفر استكبر استزرد او افعال انفعال هذا من مخکې سره غلي حمزه فا او ده افعال لام كلمه بقى مكرر الجو كلمه لکه افعال اضرب او ده افعال اذا دو په منځ کې بقى یا راغلي او افعي عين المبادئ مكرره يعني افشيشان او افعي ولا اجلوا وده ځواب بابونه په منشأ کې دي افعال او افعال وده د مستقل بابونه نه دي بلکې د باب تفاعل او تفاعل قانون چې لګي نه جوړيږي واښوي رباعي مجرد چې څلور بګور په اختیار راغلي دای په بینه راغلي یو باب فعل واښوي او رباعي مجرد دي چې بیا هم توصل یو باب تفاعل او بیا هم توصل افعال او افعال واښوي باندې وڅ یو څه غره یو څه دلیل مطلب ټول بابونه څنګه جوړه لکه ما تا ورکو نظرابا دا ضربنا دا ټول بابونه جوړه ضربا دا باب افعال جوړوا ازربا نه افعال تفعيل مفاعلات تفاعل تفاعل ضربنا ازربا ضربا ضرب تضرب وسدا دو بابونه جوړوي استرب استضرب بیا استضرب اضرب اضرب او اضرب فوجي دا هر یو څه نه دا جوړیږي لکه سمعنا ته وګوره د سمعنا افعال اسمع سمع سامع تسمع تسمع دا په دې طریقه باندې بابونه دي چې دا مختلف دي یو څه نه دا مختلف څه جوړه باندې اختیار دي جوړ کا استمع انفعال ان سمع يا باب افعال او دا افعال اسموع صح اسموع هغه په یوه باندې ها اجرا باندې د بابونو له دغه طریقه ده چې یو څه غره او دا مختلف بابونه دي نه راوړل په دې یاد وشي سو ان شاء الله سړي بیا